رازي رونو جي يو شوفو حديث او پا قرآن دادوا على ميدي ويوزي بذكركو دادروغ قواني بديريش دادروغ قواني بسيش تابع عاميشي او رشتيني قواني بخلق بطي دادوا جدا جدا خبريتي دادروغ قواني بسيش عامشي او رشتيني قواني بخلق خلق بطي داد قيمت بعلاماتو كدو علاميتي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حديثه امام احمد بن حنبل وامام حاكم روڑے پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي بين يدي الساعة دا قيمت مخي بتاسو يوسو كارون ويني نو دوی پا کی گوری ذکر کو کارون خودی تو خمون بتیر دوی ذکر کو و شهادت الزور یو دا چی خلق بدا دروغ و گوانی که دوی مکو کتمان شهادت الحق او رشتینی گوانی با خلق پتی دا دا خرق کارشوی دا کنه کارشوی دروغ و گوانی او حق گوائی پتول وجه دا غیداره چی کل انسان کی دینداری کمشی نو بیا دا قسم کارو نکی دا اللہ نیر کمشو کن نو چی دا اللہ نیر کمشو او دنیا پی زور ورشی نو دیو بیا دروغ گوائنی ورکی او رشتین گوائنی با پتی حالانکہ نصوص دا دیو بارا که دیر زیت را گلی دی چی یو با دروغ گوائی نورکی او دویم حق گوائی با نپتی اللہ پا قرآن کی دا خبر کردے دا پا سورة الفرقان کی دا مؤمنان صفتی ذکر کردے والذین لا يشهدون الزور ہاں دا دروغ و گوائن مؤمنان اللہوی نور کی دا دروغ و گوائن نور کی پا بل ذکر اللہوی پا سورة بقر کی وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ او حق گوائن با نپٹوئی ورے کم حق چیتا تا معلوم دے آغا بندی گوائی ورکا دا با پتینا ومی یکتمها فإنہو آثمون قلبو او سوک چی دا حق پتی او دا گوائین پتی دا دزر گنانگار دے حدیث کی رازی دا انس بن مالک رضی اللہ عن وی ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الكبائر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غٹ گناونے ذکر کول گناونے خو عام گناونے دی خو بیا پا دی گناونے کی غٹ اوالا دی نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم گناونے ذکر کول دا غٹ گناونے ذکر کول نوی چی الشرکو باللہ اللہ سر شرک جوڑول دا غٹ گنا دا و قتل النفس پنا حق بندی سوک وجل دا غٹ گنا دا و عقوق الوالدین امور پلار سر بد کول دا غٹا گنا دا وی بیوی چی علا انبئوکم بی اکبر الكبائر پا دی غٹو کی دا غٹا گنا ونا خیم گورا پا غٹو کی غٹا وی پا دی غٹو کی دا غٹا گنا ونا خیم صحابوی یا رسول اللہ ولن وی خیرات وی قول الزور یا و شہادت الزور دا دروغ و گوائی و دا دروغ و وینا صحیح بخاری کی دا حدیث تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو شی چی لوی گناہونا کمی ہو دی وہ یہ پاکی ذکر کہ جو شہادت الزور صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث تھی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ڈڑا لگا ولی وکان متکئن وہ اگر دا غٹ گناہونا بین اولا وہ ڈڑا لگا ولی وہ چکر دیزی ترہ ورسید دیسی نیخ کیانستو و دا خبر ہے ساتی و شہادت الزور علا و قول الزور و شہادت الزور بار باری دا خبر اکوالا اوی بغٹو گناونو کی او دا دا دروغ و گوائی دا دروغ و وینا دا دروغ و گوائی دا دروغ و وینا فما زال یکرروها حتی قلنا لیتہو سکت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیگی او لیگی او منگوی چارمان اوز غلیش بار باری چی دیل دوم زور ورکو خدا خبر اہم دو خبریش شہادت الزور دروغ و گوائی ولی گورا کہ سڑے سوالو کی چی شریعت دروغ و گوائی تا دغٹ و گناہ غٹا ہوئی دغٹ و نغٹا ولی وطا ہوئی وجہ دادا چی پا دی سرا
ته دیو انسان په مال باندې او په بدن باندې حمله کې او په دې گواہی سره به ته حلالې هغه څه چې الله حرام کړي دي، نو ځکه دې ته اکبر الکبائر وي. زموږ په ملکونو کې خیال نه د ځمکې مسله شي، د جیداد مسله شي، د به د ځان سره کسان روان کړي، خبر کوي دغه خلک چې دوی صرف په کبیره ګناه کې نه دي پراته، دوی په اکبر الکبائر کې پراته دي، د غټو ګناهونو غټه ګناه. د دروغ ګوي ولې؟ د دروغ ګوي کې دا مې د تره زوی دی، دا مې ورور دی، دا قام کې دی، دا نصب کې دی، دا یو ملګری نه. الله په سورة النساء کې دا خبره کړې ده، وی حق چې وایي نو بالکل ښکاره وایي، ولو علی انفسکم، اگر که ستاسو په باره کې او الوالدین، که بل طرف ته مور پلاری هم به حق وایي، که بل طرف ته دی ووري تره دی، ماما دی، قوم دی، نصب دی، هر څوک کې، خو ته به کومه خبره کې؟ ته به حق خبره کې. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خبرې له ډېر زور ورکو، او دغه شان گواہی به پټې نه، چې خبره تاته معلومه وي. حقوق العباد د انسان حق دی، او تاته پته دی چې دا مسله داسې ده، نو گواہی ورکه، مه یېرېږه، حق بیان که، الله به درته د هغې اجر درکوي. نو دلته دا کم علامات شو و دې تاسو کې ویښ د دروغو گواہی به عام شي او حق گواہی به پټوي.